عزتمندو یو ډیر خطرناک ویډیو یو ډیر د مسلمانانو د ضمیر د جنجوړولو لپاره اسرائیل دې په یو ځای کې فوجیان لګیا دي او د هغې سرام سول دي او په یو ځای کې لګیا دي هغې خپل یو د گانې پروګرام جوړ حملې کیږي او ماشومان پکې ټوکړې ټوکړې کیږي د هغې جشن مناوي او بیا په هغې کې یو نظم ویلې دی او په هغې نظم شروع د دې نه کړې ده مسلمانانو چرته دې ستاسو نبی را دي شي ستاسو نبی دې موږ نه ستاسو بچ کی او بیا مسلمانانو ته وایي با ستاسو نبی ستاسو مدد لنه شي راتلی دا عزتمندو هغه جمله ده چې کله صلاح الدین ایوبی واورېده یو جرنیل برنس په نوم باندې هغه د مسلمانانو یو د حج قافله لوټ کړه او د هغې نه پسې چې کله لوټ کړه یو حجی له په مخ باندې سپېړه ورکړه او هغې په قید کې بند کړه او د سپېړې سره یې ورته وویل ادعوه محمدکم ینصرکم اواز کا خپل نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا جستا مددو کیو تا مانا بچ خبر رسیدا رسیدا یو غیور جرنیل تا چې دچا ازمکی نوے دچا پلاتونا نو دچا پا ارباو کرباو باندی پا دے کنو مشغولا چې زب دا مسلمانانو جرنیلم زب چرتا چرتا سوسائٹا جوڑو ما زب چرتا چرن دے دا مالو متارا غنڈو ما زب دا پاکستان پا کمو کمو ادارو باندی خپل گرفت مضبوطو ما آغا صلاح الدین چې په عمر کې ورته مقد حج ملو نشوه حج بیت الله لم لا نړ او چې کله جنازه پورته شوه او دا مبارک کله وفات شو د کفن دفن پیسې هم د پکور دا د مسلمانانو جرنیلانو چې دا سه جرنیلانو ټول عالم کفر بلر زید دا کله صلاح الدین ایوبی ته پته ولګی دا مبارک بیمار شو د ډیر تکلیف د وجه زجوان دے او زما په وړاندې دے د حضور علی السلام په شان کې دسی خبري کیږي دسی ندی لکه د بے حس او بے ضمیر غندې چې په ذات خبر راشی په یو کور کمانډر هاوس باندې حمله شوا غوبل دلا نه ختمي لا تکلیف تک در تکلیف دے زما د محبوب علیہ السلام شان کی خبری کیږي کدا چا پروام شتا او کایو جرنیل پس خبری کیږي سبا ما مچت کی دے زنه اوس هم په مونږ باندې فیار ټولم دے خبرو دی دوی دا کای دوی دا کای ولی مونږه دا زمیر جنجوڑوی چا خیر تد مسلمانانو جرنیل تد مسلمانانو بادشاہ تا سر غوری شاہی نو عبدالی وحتف دی تا سر خالد و زرار ٹینک دی بیا بدی نمونم پدی نمونو باندې نه خودل چرتا دا خپلو نمونو بدی ولې خو دی والله کچا د دې د نمم په خله باندې اغسته وي سمره د افسوس خبره د عزت مندو صلاح الدین ایوبی ته پته ولګی د ډیر تکلیف نه بیمار شو چې بیمار شو نو تا رومیان او دا غی ټول چې کم مذهبي خلقو او غی ټول په خپل عبادت خانو ته راغلل او لګیاو سرونه به والو دعاګانې به کولې چې خدای دې مړکا دې وفات کا حضرت صلاح الدین ایوبی وی اللہ مر خوشتا و انکار تے نشتا اور دے مونگا رستو کولی شو خدا تم رسوال زما قبول کا چے ترسو میں ددے ظالم نہ بدلا پخپل لاس باندھ نی اگستے چے ترسو میں پخپل لاس باندھ دد سر نی قلم کڑے نو ترک کے وقت پر خدا مال مرگ مراول مجاہد اللہ دعا قبول کر ٹک شو پورا نور لسمیاش تے پدے کے تیرے شوے نور لسمیاش تے د مبارک زان سر اعظم کو اوے ترغے وقت پورے با تراغ ٹیم پورے بز ادکی گمنا کٹ کی ادکی گمنا چ ترسو پورے د حضور دا گستاخ ما پخ پل آسمان نی وجل ترسو پورے ما بیت المقدس نی ازا ترسو پورے ما اذان پ مسجد اقصی کی نی اورے ترسو پورے ما دے پخ پل آسمان نی وجل رکھ کے وقت پورے خدا پاکا مال مرگ مرا مند افسوس دا دے نہ د 57 اسلامی ممالک او جرنیل نے قسم خوڑو نے یو خبر او کڑا د غیرت چ اخر تر دے خبر را ور سیدا نے دا دے دا پارا سے تیاری اکڑا نے کون تا دا تیارے سے پیغام ورکا افسوس عزت مند صرف اور صرف دا دے چھ جرنیلانو لا خوب نہ ورتا صلاح الدین ایوبی لا خوب نہ ورتا او تاریخ گوا دے چھ اتلس میاش دے صدا پاسا صلاح الدین ایوبی ملا نہ دا لگولے خوب باور لورا گئے پر ناستا ناستا باندے سو جھٹی ہو والے پر ناستا ناستا بے خوب برابر شو بیا با پاسے دا وے بیڑے لوے قرض دے را باندے او قرض کم دے ہارون الرشید امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ نے تپوس کو وہ کچرے دے مسلمانانو دے نبی گستاخی وشی سپکار دی مسلمانانو لا اغا مبارک یو جواب ور کو ورت فرمائی ما بقا الامت بعد شتم نبی یا بس امت دے بدلا والی ک بدلا نشیا گستے نہیں بیا بس چلو شی ورت فرمائی چ بس امت دے بیا مڑ شی دا خود سر جوان دی نہ دی دا خمڑ دی مردگان دی ٹول دی کی سپاتی شو چ رخل نبی بدل وا نخلی داغ تپوس ہونے کی لہذا مر دشی بیا ٹول بس تپوس دا دید سرا دا جن سا حیثیت پاتے نشو افسوس دا دے قدردان و افسوس چنن امت پا دس مرگ باندے مر پروت دے چی چاہتا پتم نشتا چی سکے گی ایچ سا پتم چاہتا نشتا
صلاح الدین ایوبی هغه مبارک خوب نه دی کړی، آرام یې نه دی کړی، او مسلسل چې کوم دی په دې تکل کې و چې کله به دا ظالم زما مخې له راځي، کله به د ده نه زه سر قلمومه، او چې کله عزتمند ورورسېده او بیت المقدس فتح کړ، تاریخي ورځ وه. الله پاک مسلمانانو له مجاهدینو له کامیابی ورکړه، او کله د مبارک په بیت المقدس کې قدم کې خوده او بیا د اذان آواز شروع شو، صلاح الدین ایوبی د دې مبارک ملګری فرمایي چې داسې ناشنا منظرو چې په ټول بیت المقدس کې د دې مجاهدینو زړونه داسې وو چې د دې اذان د اورېدو سره وایي چې اذان شروع شو وایي تا به وایي دا زړونه چې دي دا د دې خپلو سینو نه بهر ته راوځي. داسې یو عجیبه جوش و، داسې یو عجیبه جذبه وه، داسې یو عجیبه ولوله وه. سوچو که کنه که الله هغه ورځ چېرته زموږ په ژوند کې راولي، الله دې زر راولي چې داسې د جمعې ورځي او زموږ مونځ په مسجد اقصا کې وي، او الله که دا ناممکنه ده او یا مشکله خبره ده، دا خو سبا هم کیږي چې امت مسلمه د جهاد اعلان وکړي. مندو چې کله والله د مبارک راغې نو عامه فعلان یې وکړ، حالان کې د هغې اسونه د مسلمانانو وینو کې ګرځېدل چې کله هغې قبضه کړې وه. خدا خود اسلام حسن دے چې کله عزتمند او عام مافه اعلان وکړه دا مبارک ګرځېده او یو کس پسې ګرځېده چې دا کس چرته دی، حتی چې برنوس جرنیل ورته مخامخ شو، او چې کله ورته مخامخ شو صلاح الدین ایوبی د اس نه راکو شو، توره را واغست او د مخې ته ودرېده، وی بدبخته تاوی حضور مبارک دی یاد او چې چرته دی چې زموږ مدد، حضور شان خو ورا ول ورا دی دا غي مبارک خوشان ډیر پورته دی. خوی فرمایل وطن نا انوب عن رسول الله فی الانتصار لامته، خو نن داغی غلام ستا پوڑان دی ولار دی، خو کار د آقا نه دی، دا کار د غلامانو دی چې داغی د در حفاظت وکای، د اسلام حفاظت وکای. تر راوخ کلا وی د حضور شان ورا ول ورا دی، تر نزان بچکا چې د حضور غلام ستا پوڑان دی ولار دی، داغی نه پسې د دن سر قلم کو سی ور کو یو مرګریلا ورته وی دا والا، او دا پدی ټول خیمو باندې او ګرځوا، او هر یو جرنیل چې په خیمه کې ناست دی او دا هغه ملګری قیدیان چې په خیمه کې ناست دي هغې ټولو ته یوه خبره وکړه چې دا هغه جرنیل سر دی چې د هر چا دپاره معافی شته، د هر شخص دپاره معافی شته، خو چې چاہے اسلام پورې او زما جانان پورې ټوکی کړي د هغه حالت بداوی لکه دا زما په وړاندې چې دی. عزتمند دا د زمونږ د اسلافو د سلاطین اسلام شانو چې هغې له دې خبرو بیا خوب نه دی ورغلی اغیلا نن والله زړه دردو کی په دې حالاتو باندې چې یو طرف ته د فلسطین د مظلوم مسلمانانو حالات ګورو چې هغې ماشومان زنانا مشران کشران اوبه نشته، د ژوند ساد و سامان نشته، او د هغې ظلم او د هغې جبر په ډیر یعنی یو لوی استقامت سره مقابله کوي، او موټی بر مجاهدین هغې لګیا دي د اسلام په طاقت باندې د اسرائیلو غوندې چې ځان ته سوید آغی اگر ټول غرور په خورو کې ملو کړی دی، اکه اسلام لخوا الله خپل یو لازوال قوت ور کړی دی، دا نه د اسباب محتاج دی نه د وسایلو محتاج دی، دا الله خپل یو قوت پیدا کړی دی. خو عزتمندو آغی مجاهدین هم کامیاب دی، هغه د فلسطین مظلومان هم کامیاب دی، آغی خو ګټلې ده. زما استاد پاره ډېره لویه المیه ده، د دې ټولو اسلامي ممالکو دپاره لویه المیه ده، او هغه خلک چې هغې په خپل ځانونو باندې غیرت کولی شي، خو د الله او د هغه د رسول د دین دپاره پکې ټکې غیرت نشته. په ایمان درته وایم په کایناتو کې د دینه باندې بې غیرته نور څوک نشته. الله کریم دې مونږه د داسې بې حسو نه او د بې ضمیرو نه خلاص کړي.